بسم الله الرحمن الرحیم. راځو نن به په کنټرول پانل کې اوس نوې موضوعاتو باندې کار وکړو. تقریبا فایل ایکسپلورر آپشنز پورې مونږ کار کړی و. نو دې نه مخکې چې کوم موضوعات دي په دې به کار وکړو. appearance and personalization کې فونټس دي که نه؟ فونټس موضوع دی. ورې فونټس خو تاسو به پوهېږئ هم د خط لیکلو سټایلونه چې کوم دي هغې ته مونږ فونټس وایو. چې دلته په مایکروسافټ وینډوز کې هم موږ سره مختلفه فونټونه دي او دا فونټونه موږ کولی شو انسټال یې هم کو، له انټرنیټ څخه واخلو څه فونټونه او بیرته کولی شو ډیلیټ هم کو. لکه کوم فونټ موږ سره دلته موجود وي په فونټس کې دننه موږ کولی شو هغه ډیلیټ هم کو دې ځینه. نو ګورئ زه به دا مایکروسافټ ورډ خلاص کوم. زما کمپیوټر لږ سلو شوی. نو ګورئ دلته موږ سره مختلف رقمه فونټونه دي. ګورئ دغه یو فونټ دی د پښتو لپاره، مختلف نور فونټونه دي چې کوم دلته انسټال دي. که چیرې موږ غواړو کوم دانه دې ځینه ډیلیټ کړو نو دا کار هم موږ کولی شو چې دې ځینه ترسره کړو. فرض مثال زه وایم دغه یو فونټ چې کوم دی دا زما خوښ نه دی، دغه ایجنسي اف بي په نوم. نو تاسو به راځئ دلته به څه شی کوئ، په همدغه باندې به رایټ کلیک اخلئ یا دغه ځینه سلیکټ یې کړئ، ډیلیټ باندې کلیک واخلئ، یس باندې کلیک واخلئ. کلیک اخیستل نه وروسته به دا فونټ ستاسو هغه نه څه شي بیخي به ډیلیټ شي. لږ ویټ به ورته وکړئ تر څو ستاسو هغه چې کوم دی ریفریش شي. ریفریش کېدو نه وروسته به دا فونټ چې کوم دا به ستاسو کمپیوټر نه بیخي ډیلیټ شي. یا هم که چیرې کوم فونټ فرض مثال زه راځم دلته یو څه لیکنه ما وکړه، یو څه لیکنه ما وکړه، لږ سایز زیاتوم، دې ځینه مختلفه فونټونه دي موږ سره چې هر فونټ زموږ خوښه وي دې ځینه یې کولی شو انتخاب یې کړو ورته، لکه دغه یو فونټ. خو دا فونټونه چې دي اکثره موږ سره بای ډیفالټ زموږ په کمپیوټر کې هغه فونټ هغه ډیلیټ شو، زموږ په کمپیوټر کې موجود نه وي. موږ غواړو چې یو فونټ انسټال کړو خپلې خوښې مطابق. نو دا کار هم موږ کولی شو. فرض مثال دغه یو څو فونټونه دي موږ سره، یو د پیلې په نوم یو فونټ دی موږ سره، بل د بهیج ټي ټي آر په نوم دغه یو فونټ دی. اوس دغه فونټونه ما سره دلته په کمپیوټر کې موجود دي، زه غواړم دا د څه شی شي هلته دی راشي ما سره چې زه ترې نه په اسانۍ بیا هلته استفاده وکولی شم. نو تاسو به راځئ په دې به رایټ کلیک کوئ، شو مور آپشنز، دا به کاپي کوئ دې ځینه. کاپي کول نه وروسته به دغلته راځئ رایټ کلیک او دلته به پیسټ باندې کلیک اخلئ. کلیک اخیستل نه وروسته اوس ګورئ ښه دا وایي آلریډي انسټال دي، زه ورته وایم بیرته سر نه انسټال کړه. اوس لږ ویټ ورته وکړئ، کله چې هم اوس تاسو غواړئ بیا لږ موږ وخت هم بهیج ټي ټي آر په نوم چې کوم فونټ زه یم دا دې اپلای شي زموږ ټکس ته. ګورئ یا هم نور فونټونه تاسو آنلاین راځئ سره، یا هم تاسو نور آنلاین فونټس راخیستي وي هغه کولی شئ چې دلته څه شی کوئ استعمال کړئ. فرض مثال ما سره دغلته یو څو فونټونه موجود ول په دغه فولډر کې. زه باید دلته وګورم ما سره یو څو فونټونه دلته هم موجود ول چې هغه کولی شو هغه هم خپل هغه کې استعمال. دغه یو دی لکه شي دې کې دننه موږ سره مختلفه فونټونه دي دلته ما رااخیستي دي، کولی شو دا هم انسټال. فرض مثال دغه دواړه فونټونه دي، زه به دا لومړی داسې کار وکړم دې ځینه به ایکسټراکټ کړم. په کوم زیپ فایل کې چې تاسو سره فونټونه وي رایټ کلیک به په هغې واخلئ، رایټ کلیک اخیستل نه وروسته کولی شئ هغه ایکسټراکټ کړئ. زما کمپیوټر نه پوهېږم نن څه مشکل ورکوي. رایټ کلیک کول نه وروسته تاسو کولی شئ دغلته شو مور آپشنز کې دغلته ایکسټراکټ هیر باندې کلیک واخلئ. کلیک اخیستل نه وروسته به دا فونټونه موږ سره دغلته راشي. نو د فورټیلا په نوم یو هغه موږ سره فولډر دا به دلته پیدا کړم دغه دې فونټونه. اوس دغه فونټونه موږ سره موجود دي، زه غواړم دا دې زموږ هلته انسټال شي موږ سره. نو تاسو راواخلئ دغه دواړه فونټونه بس شی کوئ، کنټرول سی سره کاپي کوئ او خپله فونټس کې دننه به یې دغلته پیسټ کوئ. رایټ کلیک وکړئ، دغلته پیسټ باندې کلیک واخلئ،
لږ ویټ کول نه وروسته به دغه فنټ چې کوم دی تاسو سره به دلته ستاسو په کمپیوټر کې انسټال شي. اوس چې کله فنټ تاسو سره انسټال شو، اوس تاسو غواړئ دا خپل ټیکسټ په مایکروسافټ ورډ کې ورکړئ، نو کولی شئ دې نوم راواخلئ دغسې نه د څه شي په نوم چې و دا به کاپي کوئ نوم یې دې نه کاپي کول نه وروسته اوس راشئ دغلته چې کوم ټیکسټ ته اپلای کول غواړئ دلته پاس فنډس کې هماغه فنډ نوم سرچ کړئ. دلته فنټونه کې به زه وګورم فار دغه یو دی. نو ګورئ زموږ ټیکسټ ته به هماغه فنډ چې کوم موږ هغې ځای کې انسټال کړ هغه به دلته موږ سره راشي. او بل یو فنډ تاسو انسټال کړی وي، تاسو غواړئ چې هغه بیخي ډیلیټ کړئ، دې ځای نه استعمال تاسو یې نه استعمالوئ، نو دا کار هم تاسو کولی شئ دلته. فرض مثال زه وایم د بهیج ټي ټي آر په نوم چې کوم فنډ دی ما سره زه دا نه استعمالوم، نو را به شئ دلته به رایټ کلیک وکړئ په همدغه فنډ باندې او دلته به ډیلیټ باندې کلیک اخلئ. ډیلیټ نه وروسته یس باندې کلیک واخلئ. لږ ویټ کول نه وروسته به دا هغه چې کوم دی تاسو سره بهیج ټي ټي آر په نوم چې کوم فنډ و دا به لرې شي، ختم به شي. اوس که چیرې دلته هم راشي بهیج ټي ټي آر فنډ اپلای که خو نه اپلای کېږي. ګورئ هماغه نارمل زموږ چې کوم فنډ دی هغه اپلای شوی، بهیج فنډ ورته اپلای نه شو ځکه چې دا موږ د دې ځای نه څه کړ ډیلیټ کړ. که چیرې تاسو یو ځل کمپیوټر ریسټارټ کړئ نو هغې نه وروسته به دلته په مایکروسافټ ورډ کې هم تاسو سره بیخي دا نوم نه راځي. یا هم یو بل فنډ و دلته دغه یو نوم یې دی، زه غواړم دا ډیلیټ کړم دې ځای نه، نو راشئ سرچ کې دا پیدا کړئ، دغلته یې سرچ کړئ، دغه یو فنډ دی زه وایم دا دې ډیلیټ شي، نو راشئ په دې باندې به رایټ کلیک وکړئ. رایټ کلیک کول نه وروسته دغلته ډیلیټ باندې کلیک واخلئ، یس ډیلیټ، او دې نه وروسته به دا لږ څه لوډینګ وکړي. لوډینګ کول نه وروسته به دا فنډ هم تاسو نه ډیلیټ شي. اوس که چیرې راځئ د څه شي په نوم د بیلې په نوم، نو دغلته به راشو، دلته که چیرې سرچ ته زه راځم دلته یې سرچ کوم بیلې، زه یې اپلای کوم. ګورئ فنډ موږ ته اپلای نه شو. د دې سټایل خو تاسو وکتلو دغسې یو سټایل دی دلته، نو هغه سټایل به بیخي دې ځای نه ختم شوی وي. نو دغه طریقه دی که چیرې تاسو غواړئ خپل کمپیوټر کې یو فنډ انسټال کړئ او یا یې هم ډیلیټ کړئ. که چیرې کوم فنډ هم خوښه وي یا اکثره وخت موږ سره پښتو فنډس موجود نه وي زموږ په کمپیوټر کې، نو تاسو کولی شئ هغه د کروم له لارې هم خپل ځان ته دغه طریقې سره ډاونلوډ کړئ. ډاونلوډول نه وروسته دغه په طریقې سره انسټال کړئ. د هغې ویب سایټ د دې پښتو فنټونو اکثره بهیج په نوم، بهیج پښتو فنډس په نوم هغه سرچ کړئ، نو تاسو سره به مختلفه فنټونو ویب سایټ راشي. دغه د بهیج بصیر نوري په نوم چې کوم ویب سایټ دی، پښتو فنټونه ټول پکې موجود دي. دغه ویب سایټ ته به لاړ شئ، ډاونلوډ یې کړئ، بیا به تاسو سره پښتو هغه موجود وي. ښه په طریقه خو یې پوه شئ چې څنګه کولی شو فنډ انسټال او ډیلیټ کړو. دې نه وروسته یو مهمه موضوع دی، هغه دی موږ سره د کلاک اینډ ریجن. په دې کې لومړنی موضوع دی موږ او تاسو سره ډیټ اینډ ټایم، چې دا د وخت جوړولو ټول سیټینګز موږ سره دغلته په ډیټ اینډ ټایم کې موجود دی. ګورئ که چیرې زه لاک سکرین ته هم راځم دلته موږ سره ټایم ښودل کېږي چې دغه ټایم دی، دغه ورځ دی او دغه میاشت دی. نو که چیرې موږ غواړو دې کې څه چینجز راوړو، په خپله خوښه یې جوړ کړو، نو تاسو کولی شئ دغلته په ډیټ اینډ ټایم کې دا کار ترسره کړئ. ډیټ اینډ ټایم باندې کلیک واخلئ، دغلته چینج ډیټ اینډ ټایم باندې کلیک اخیستل نه وروسته دغلته چې څه وخت ستاسو خوښه وي دغلته یې ورته ورکولی شئ. فرض مثال زه راځم دلته 10 بجې ورته لیکم، او کولی شئ دغه ساحې څخه ډیټ هم چینج کړئ. فرض مثال زه وایم دا کال 2004 د 2004 کال اګست میاشت دی، 14 تاریخ دی، لږ به شاته لاړ شو، او وخت هم دې ځای نه کولی شو ورته انتخاب کړو. فرض مثال زه وایم 10 دقیقې تېرې دي، ثانیې دغه ځای نه AM او PM هم ورته سلیکټ کولی شئ. اوکې باندې کلیک اخیستل نه وروسته اوس وګورئ 2004 کال 8مه میاشت 14 تاریخ دی او دغه ټایم دی. او که چیرې بیرته پکې څه چینجز راوستل غواړئ دغه ځای کې راشئ ویې لیکئ. زه ورته لیکم 12 بجې دی دلته، همدغه به پرېږدم، او دغه ساحې څخه تاسو کولی شئ بیرته ټایم هم خپل چینج کړئ. لکه زه راځم 2025 د ډسمبر میاشتې 1 تاریخ دی، نو زه به راشم دلته به ډسمبر 1 ورته پیدا کړو. اوکې باندې کلیک اخلو، نو اوس ګورئ ټایم به هماغسې موږ سره چینج شوی اوسي. بل دغلته آپشن دی موږ سره د ټایم زون، چې دې ذریعې سره موږ کولی شو مختلفه ټایم زونونه وګورو.
فرض مثال اوس زمونږ او ستاسو ټایم زون چې کوم دی د وخت ایریا چې کوم دی هغه دی د کابل UTC 04 او 30 دا د کابل هغه دی UTC د موږ سره ټایم زون دی او دلته موږ سره نور مختلفه ټایم زونونه د هر ملک دلته موږ سره موجود دی. فرض مثال زه راځم د اسلام آباد او کراچي ټایم زون که چیرې اوس انتخاب په موقع باندې کلیک اخلم نو اوس به وخت موږ سره د پاکستان د کراچۍ راځي یا هم اسلام آباد. یا که چیرې زه راځم دلته د لاندې راځو یو بل ملک ټایم زون انتخاب ورته نو دا به بیا موږ سره ټایم هم د هغه ملک راوړي. فرض مثال دې ځکه راځم ورته یم چې موږ سره ټایم دی باید د سول وښودل شي د ساوث کوریا پایتخت چې کوم دی اوکې باندې کلیک اخلو. اوس هلته چې دی 4 نه 2 دقیقې تېرېږي. تاریخ ورځ کې هماغه یو شی وي که نه اووم میاشتې ښه 12 میاشتې اووم تاریخ پکې نه بدلېږي. دا صرف د ټایم هغه دی مسله ده دی کې نور مختلف هغه هم شته دی دلته تاسو کولی شئ. فرض مثال زه د ایران پیدا کول غواړم نو دغلته به راځئ د ایران هغه چې کوم دی پایتخت ایران پایتخت تهران دی لکه شي یا استانبول دغه دی موږ سره د ترکیې. زه اوکې باندې کلیک اخلم نو اوس به ټایم زون د استانبول ته چینج کېږي. استانبول کې اوس 10 نه 2 دقیقې تېرې دي او که چیرې بیرته غواړئ خپل ملک ته چینج کړئ کابل ته نو دغلته راشئ بیرته کابل ورته پیدا کړئ. دا د تهران هغه د ټایم زون دی. تهران کې اوس چې کوم دی اوکې باندې که چیرې کلیک اخلو 11 دقیقې تېرې دي. یا هم همداسې راځو لاندې بل ټایم ورته انتخابو کابل. زمونږ او ستاسو چې کوم خپل ټایم دی کابل دی دغه ځای کې موږ ورته انتخاب کړو اوکې باندې کلیک واخلئ ټایم به ستاسو چینج شي. بل دلته یو موضوع دی موږ سره د انټرنیټ ټایم. ګورئ اکثره وخت زمونږ او ستاسو ټایم چې دی غلطېږي. فرض مثال زه راځم دلته ټایم کې لږ څه چینجز راوړم دا 11 بجې کوم همدغسې ساعت هم بې ټایمه کړو او زه اوکې باندې کلیک اخلم. اوس زمونږ ساعت چې دی پوره بې ټایم دی او موږ کنیکټ یو له انټرنیټ سره. زه غواړم زما چې کوم کمپیوټر دی دا د انټرنیټ په واسطه په خپله کنیکټ شي هغه شي ټایم د چینج شي هم د تاریخ چینج شي هم د ټایم چینج شي. نو دغلته راشئ انټرنیټ ټایم باندې کلیک واخلئ چینج سیټینګز او دغلته ورته ویب سایټ انتخاب کړئ. زه ورته یم د windows.com ویب سایټ په واسطه اپډیټ کړه. اپډیټ ناو باندې کلیک واخله اوکې باندې کلیک واخله 12 نه 4 دقیقې تېرې دغه کال دی دغه میاشت دی. نو په دغه طریقې سره که ستاسو کمپیوټر ټایم خراب شوی وي او تاسو سره انټرنیټ کنیکشن وي د دغه ویب سایټونو نه هر یو چې انتخاب کې اپډیټ ناو باندې کلیک واخلئ هماغه صحیح ټایم به دلته تاسو سره راشي. بل دلته یو مهمه موضوع دی موږ سره د اډیشنل کلاکس. اډیشنل کلاکس کې موږ کولی شو اضافه ساعتونه فرض مثال که چیرې زه راځم دلته اپلای باندې زه اوس کلیک اخلم ساعتونه به ځینه لرې کړم. زه غواړم دغلته دې پورته ساحه کې ما سره د 2 نورو ملکونو هغه راشي. فرض مثال اکثره تجاران داسې غواړي که نه چې دلته د ما سره د یو ملک ټایم راشي لاندې دې نه د بل ملک ټایم راشي. نو تاسو کولی شئ دغلته اډیشنل کلاکس کې 2 ساعتونه اضافه ساعتونه اډ کړئ. فرض مثال یو د تهران یا زه وایم یو د اسلام آباد ټایم دلته اډ شي د پاکستان. نو دغه ځای کې به راشو اسلام آباد یا یروشلم به انتخاب کو یا دې نه به هم تېر شو دلته اسلام آباد به پیدا کړو دې ځای کې اسلام آباد دغه دی یا دا خو استانبول یو د استانبول ټایم زه وایم دلته دې وښودل شي او دغلته ډسپلی نیم هم ورته ورکولی شي. زه ورته یم ټرکي او سیکنډ زه وایم چې دلته دې باید یو بل ملک ټایم دې وښودل شي یا بل ملک به هم دې ځای کې زه انتخاب کړم. فرض مثال زه وایم د بانکاک ټایم چې کوم دی دلته دې وښودل شي. بانکاک جکارټا او هانیو دا جکارټا چې کوم دی دا د اندونیزیا پایتخت دی لکه چې نو دغلته به زه ورته ولیکم ساوث ایشیا یا ساوث به ورته ولیکم. دلته اپلای باندې کلیک اخلم اوکې باندې کلیک اخلم. اوس که چیرې زه راځم دلته کلیک اخلم نو ګورئ دلته موږ سره اډیشنل کلاکس کې دا ټایمونه ښیي. دغه د ترکیې ټایم دی 11 نه 13 دقیقې تېرې دي. د ساوث ایشیا ټایم چې کوم دی هغه موږ سره 3 نه 13 دقیقې تېرې دي. نو که چیرې ستاسو داسې ضرورت وي چې یو اډیشنل کلاک دې وښودل شي
یا هم اکثره تجاران دی نه استفاده کوي، فرض مثال غواړي هم د پاکستان ټایم وګوري هم د ایران ټایم وګوري، نو دغلته راشئ شو اډیشنل کلاکس کې ملکونو نومونه پیدا کړئ، دغلته د هغوی چې کوم ساحې دی هغه پیدا کړئ، ورته بس خلاص ستاسو کار به دلته ترسره شي. نو دا وه موږ سره موضوع د اډیشنل کلاک، ډیټ اینډ ټایم او انټرنیټ ټایم او فنډس موضوع. بل موږ سره یو موضوع دی دلته د ریژن. ریژن کې موږ سره لومړنی موضوع دی د ګورئ ریژن چې دی اصل کې که چیرې موږ د دې هغه واخلو ساحې ته وایي، صحیح ده؟ نو دلته موږ کولی شو د خپل کمپیوټر لپاره یو ریژن انتخاب کړو. فرض مثال اوس موږ او ستاسو د کمپیوټر ریژن چې کوم دی یونایټډ سټیټس دی، نو دا بس شی کوي تاریخ به هم موږ سره د یونایټډ سټیټس په شکل کې ښیي، یعنې عیسوي تاریخ به موږ ته ښیي، د هماغوی په طریقه لکه ډسمبر، نومبر دغسې تاریخونه به ښیي. خو که چیرې زه راسم دلته په پښتو انتخابوم ورته یا افغانستان ورته انتخابو، پښتو افغانستان، نو دا به موږ سره ټایم او هر څیز چې کوم دی د افغانستان په هغه کې ښیي. ګورئ لیکنه هم د افغانستان هغه ته چینج شو، تاریخ هم 1404 نهم میاشت 14 تاریخ او نمونه هم یکشنبه 14 د لیندۍ. که چیرې موږ نور تاریخونو ته ځو هم نو دغه طریقې سره تاسو کولی شئ مختلف ریژنونه هم خپل کمپیوټر کې دلته استفاده کوئ. او بل د دغه ساحې څخه تاسو کولی شئ که چیرې زه راشم بېرته انګلیش یونایټډ سټیټس دې کې پیدا کړو، انګلیش یونایټډ سټیټس چې کوم موږ سره انګلیش یونایټډ سټیټس موږ دې ځینې انتخاب کړو. دغه ځینې کولی شئ چې ورته ووایي لومړی د منت راشي، بیا د ډی راشي، بیا د اییر راشي ورپسې، یا لومړی د منت راشي بیا د ډی راشي، خو اییر د یوازې 2 حروفه راځي، کال د 2 حروفه راځي. فرض مثال که چیرې 2015 دی نو صرف 15 به ورسره راځي او 20 به ورسره بیخي نه راځي. یا هم دې ځینې ورته ویلی شي چې منت دې راشي، ډی دې راشي او اییر دې راشي، دې ځینې ورته انتخاب ووایي شي. دا یو څه نور اډیشنل سیټینګز دي، دغه ځینې تاسو کولی شئ خپلې خوښې مطابق جوړ کړئ. ګورئ که چیرې دغه لاندنی موږ انتخابو نو منت به موږ سره دغسې پوره هغه کې راځي. ګورئ پوره ډسمبر یې ورسره لیکلی هم دی، 2015 هغه دی. خو خپل سیټینګز چې کوم دی هغه سټانډرډ سیټینګز هماغه خپل سیټینګز چې کوم دی هماغه سټانډرډ سیټینګز دي. بل دغلته تاسو کولی شئ فرست ډے آف د ویک ورته انتخاب کړئ چې ستاسو لومړنۍ ورځ د هفتې کوم یو دی. دلته اوس سنډے ورته انتخاب شوی، لومړی د هفتې ورځ څه کړی سنډے کړی. زمونږ او ستاسو خو سټرډے دی نو دې ځینې که چیرې موږ سټرډے ورته انتخاب کړو نو ګورئ دلته په جنتري کې به هم موږ سره دلته ښیي سټرډے زموږ د هفتې اوله ورځ شو. نو دا هم تاسو کولی شئ دې ځینې چینج کړئ، دغلته ستاسو ډیټ او ټایم چې کوم دی ښایي تاسو ته. نو دا و یو څه موضوعات د ریژن، ډیټ اینډ ټایم او فنډس مربوطه. سبا به انشاءالله په نور موضوعاتو هم کار وکړو. صحیح ده؟ نن لپاره بس.